د قران ژباړه. لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه دمنار إسلامي راديو قدر من أوريدنكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته درنو اوریدونکو دا د قران کریم د ترجمه خپرونه ده نننې درس زموږ سوره یسرا چې دا ولسم سوره ته ترتیب مصحفی کې او شپیتم آیات شروع کیږي د آیات کریمه رب د ما قبل سره دا ده چې مخ کې انعام او احسان ذکر ک د الله تعالی چې تاسو د پاره په بحر کې کشتی رواني کړی دي او پاره کې تجارتونه کوي الله تعالی په تاسو باندې ډیر زیات مهربانه دی اوس دلته دا یو قباحت ذکر کوي چې ګوره دغه دریاب کې چې الله دا کشتی روانه کړې ده خو کله چې دغه بحر کې تاسو ته کوم تکلیف ورسیږي او ویریږي د غرقېدلو بیا ټول الها او مددګاران پرې د یو الله را مدد کوي چې دا ټول نه زورور دی او د مدد سریع دی خو کله چې د دغې دریاب نه وچې ته راوځئ بس بیا یاراز کوي او بیا چې دی د الله د هغې احسان ناشکری کوي بیا غیر الله را مدد کوي او د هغې بندګي کوي وإذا مسكم الضر في البحر او څه وخت کې چې ورسیږي تاسو ته تکلیف په دریاب کې یعنی ویر او خطره در باندې راشي د غر کې دلو چپه د یو طرف او بل طرف نه راوچتی شي ذوال لمن تدعون الا اياه بیا ورک شي هغه څوک چې تاسو را مدد کوي تاسو را بلی مگرم دایو الله مشرکانو دا عادتو چې په وخت د ډیر تنگسیا کې به یو الله را مدد کو او په وخت د رخا د پراخی کې به بیا نور مددګاران اگر مدد کول خود دې زمانه مشرکان چې کله ډیره سختی پراشي بیا الله پری دی غیر الله را مدد کوي نو د دې وسنی مشرکان عادت د مخکلو مشرکانو نه ولټه دی او سخت دی فلما نجاکم الى البر اعرضتم پس کله چې بچ کی تاسو لرا او نجات در کی تاسو لرا الى البر وچتا نو بیا مخاړوي تاسو یا راس کوي د الله نه بیا الله نرا بلی وکان الانسان کپورا او د انسان ناشکرا ګوره د احسان په تاسو باندې الله او است الله بندگی پرې دی او د بل چا کوي افا منتم ان یخسف بكم جانب البر آیا و امنی تاسو او بیغمی د دینا چې خصب کی په تاسو باندې یو طرف د وچی خصب یعنی خکته بوزی تاسو په وچه کې تاسو په دې د وچی په یو طرف کې خکته بوزی لکه زلزله شي او مزکه پړق پړق وچوي او تاسو خکته پکې بوزی او یرسل علیکم حاسبا یا راولیږي په تاسو باندې د کانو باران ثم لا تجد لكم وكيلا بين بمزي د خپل ځان د پاره ذموار چې تاسو دغه عذابونو نه خلاص کی د دې سوک ذموار دی اما منتم ان يعيدكم في تاره اخرى او ايا بيغم تاسو فامني چې واپس کی تاسو لرا په دې دریاب کې بل کرت
یو کله تر الله را اخلاص کړی نو بس بیا ما الله يرک نو تاسو سره دایره نشته چې کېدی شي بیا هم حاجت پیدا شي او به وځي چې زو کشته کې سوارو شو بیا په دریاب کې اور نه وځي نو دایره تاسو سره نشته چې موږ به بیا راشو دیلا فیرسل علیکم قاصفا من الريح پس راولی گی پتا سو باندی اغا تیز سیلی قاسم ما تا اون کی توائی دیر تیزی فیغرقکم بما کفرتم پس غرق کی تاسو لرا پس اب داغی چی تاسو کپر کرده نستاسو بین بیا حاجت نپیخی گی بیا بتاسو داغی بحر تا نورزی که دیشی چی تاسو بیا ور واپس شی نو بس بیا بمالا غرق کی ثم لا تجد لكم علينا به تبيعا بیا بمندن کئی د خپل ځان د پاره په مونږ باندې به په دغه غرقې دل سره تبيعا بدلا خوستون کې تبيعا اغا تابع ورپسې کېدون کې چې ورپسې شي او تپوسی وکي چې دا تا ولې غرق کړ او زه د دې بدلا اخلم نو بدلا خوستون کې بنئ ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر دلتا ذکر د احسان د الله تعالی دی په بنی آدمانو باندې او په تحقیق سره موږ عزت من کړم د اولاد د آدم دله موږ عزت ور کړی دی ګورای څومره خاصته قواره ده نیغ روان دی په دوو خپو باندې خوراک په لاسونو کوي اوچت سر روان دی خوراک پسې سر نخکته کوي نور حیوانات خو داسې شته چې هغې سر خکته کوي او خوله باندې لاندې نه خوراک کوي دی په لاسونو کوي څومره عزت الله ورکړی دی وحملناهم فی البر والبحر او سواره کړي دي موږ دوی لرا په وچ او په لمده کې ګورې دا امتیاز یوازې الله اولاد د آدم علیه السلام ته ورکړی دی چې دی سورلی کوي په حیواناتو باندې سورلی کوي په گاډو کې په جازونو کې لږ وخت کې لورې ورسیږي او هیڅ ستومانه نشي مګر نور مخلوقات او نور حیوانات داسې نه دي نور حیوانات په خپلو خپو روان دي هغه یو په بل سورلی نه کوي مګر کم دا انسان په بل حیوان باندې سور کی چوپان دی بزت چې دی زخمی شو مریض شو خر ځان سره بیلې دی نو بس پی ویچی خو په خپل بزا خرته نه وای چې زه مریض شوی ما نو لږ زه پتا سوریږم ما ویسه دا کار نه کوي خو انسان دی چې دا سورلی کوي او دغه نعمت او عزت چې دی دته حاصل دی او کشتو کې هم ګرځي ورزقناهم من الطیبات او موږ رزق ورکړی دی دوی لره د پاکیزه څیزونو نه پاک پاک څیزونه او مغزیات انسان خوري نور حیوانات چې دی هغه بوس او ګیاګانې خوري وفضلناهم علی کثیر ممن خلقنا تفضیلا او موږ بهتری ورکړل دوی لره په ډیرو د هغې نه چې موږ پیدا کړي دي په بهتری ورکولو سره په ډیرو مخلوقاتو الله تعالی دا انسانان چې دی بهتر کړی دی په ټولو بهتر نه دی خو په ډیرو باندې الله فضیلت ورکړی دی یو مندعو کل اناس بامامهم امام یوه توجیه دا ده چې امام نه مراد کتاب دی او د وروسته سیاق نه هم معلومیږي فمن اوتی کتابه او دویم توجیه دا ده چې امام نه مراد مقتدا دی یوم ندعو کل اناس اغه ورځ چې راوبه بولو مونږه هر ډله به امامهم د خپل کتاب سره او دویمه معنا به امامهم د خپل مقتدا سره چا پسې چې اقتدا کړل دنیا کې نو تفسیر ابن کثیر وای چې په دې کې خوشخبری ده او زیر د اهل حدیثو ته چې د دې امام محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی نو اے خلکو قرآن و حدیث پل کئی چه ستاسو امام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او گرزی او داغ پنم باندی تاسو پا قیامت کراو بلی شئی
فمن اوتی کتابه بیمینه فسر اغا سوک چه ورکلیشی اغا تا کتاب دده پخیل اسبانده عمل نامه دده فولای که یخرون کتابه هم پس دغا کسان لولی با عمل نامه خپلی خپل کتاب بلولی ولا یظلمون فتیلا و ظلم باون کلیشی پدوی بانده پاندازا دغا تار دادو که دکا جوری فتیلا اغا تار توائی کله چې تاسو د کجوري نه اډوکه راو باسي نو پاغه کې یو ګز جر ده په هغه جر کې یو تار پروت ده هغه تار ته فتیل وای دغه مرا به هم په تاسو ظلم و نکړې شي ومن کان فی هذه اعما اورغ سو چې وی په دې دنیا کې ړوند ان به دلیل ای دا تقلید جامد کړی فهو فی الاخرت اعما اغب فاخرت کی روند روند بی حقیقی دلت ازان ده دلیل نروند کلی و دلیل نگخت او داسی پرندوستر گو روانو پا کارداده چی تا ده دلیل تا پوسو که دیبان دلیل شتا ده قرآن و حدیث نه نوی منه عمل پی و که عقیده پی و ساتا بی دلیل خبره ده نو پریده ولی په دې دنیا کې د ځان لون کلی دی د قرآن نه او بې دلیله ژوند تیرې نو دی به په آخرت کې حقیقي الله ړوند کې واضلو سبیلا او زید بې لارې بی او دارنګې واضلو سبیلا جنت لاره به ورته معلومه نه وي و ان کادو لیفتنونک عن الذی اوحینا الیک او دی نجدی دی چه والی تال را داغ خبرینا چه منگ وحی کرده تا آتا ای پیغمبرا چه اغا دا توحید خبر دا دی کوشش که چه را دی که نرمی و که دا خبر دیر مب تکرارا و لیتب تری علینا غیره دا دی دا پارا چه تا جوڑا که پا منگ باندی بل سو بل خبرا نو افترا کې معنا د دروغ او پرتا ده چې د دروغ خبره جوړه کی ولی د توحید نه علاوه د ټول دروغ دي و اذا لتخذوک خلیلا او په دغه وخت کې با خامخاوني سي تعالی ردوس دوست مخلص بیا به ته وته ډیر ګران شي چې لګ دو دوی په تا به خبره وکي او دوی چې کوم مینې دي د خپلو الها او معبودانو سره د هغې لږ صفت وکي او وایي چې اوسه به نو بس بیا تعالی شکرانیم در کئی او سخت دوستانه در سره کئی ولو لا ان ثبتناک لقد کت ترکن الیهم شیئا قلیلا او کچه تا من تا مضبوط کلی نوی نو پا تاقیق سره نیجده وی چه تا میلان کلی وی دوی تا شیئا قلیلا شی لک شانتا پدی که دیر تاکیدات ذکر دی او دیر یعنی نکات تی پدی بانده چه پیغمبر دا اللہ هیچ قسم مداهنت او لکشان تا میلان هم دی مشرکانو تا نده کرده ولی کتا من مضبوط کرده نوی نو معلومه دا چه اللہ دا مضبوط کرده دی لخد کت تا نجده وی نو مانا دا چه نجده امنی ترکنو الیهم مایلان دے کڑے وے نو تا مایلان هم ندے کڑے شیئن دا شیئن نکرا دا و قلیلن نو مطلب آدم نکرا دا نو لگ شانتا و لگ یعنی حس دیم ندے کڑے تا بدوی تا لگ شان مایلان کڑے وے نو حس قسم مداہنتا و حس قسم مایلان نبی علیہ السلام مشرکانو تا ندے کڑے تا کد آغا فیروی نو گره حس کافر حس مشرک تا میلان اونه که اذا اللہ دخنا که ضعف الحیات نو پا دغا وقت که بمونگ چکل وی پتا باندی دوچن عذاب پا جوند که و ضعف الممات و دوچن عذاب پست مرگنا ثم لا تجدو لک علینا نسویرا بی بطانوی مندل دخپل زاند پارا پا مونگ باندیم دادی چستا مددی کده وی و این کادو لا يستفزونک من الارض ليخرجوك منها او قریب دوی چې چلی جوړ کله وې تعالی ردم زکنا دې د پاره چې توبه شې دا غینا استفزاز په چل ول سره خویول ته ویل کیږي قریب چې ته خوې کړې وې
ان چلونه د ته جوړ کلی وي او ته په دغه چلونو سره د دې منطقې نه او د دې کلی نه ایستلی وي. نو دا کار دوی کوو. واذا لا يلبثون خلافك الا قليلا او په دغه وخت کې به دوی وخت یې نه کی د تا نه روسته مګرم ډیر لګ. او همداسې وشو چې کله دوی ویست نو بیا په بدر کې په دوی باندې عذاب راغی کنه، او یا مشرانې مردار شو او یا پکې بندین شو او شخص کس او ناکامۍ سره مخ شو، عذاب پر راغی. سنت من قد ارسلنا قبلک من رسلنا، سنت ک سنتی به نظر خافظ، په شان د طریقې زما داغ چا سره چې ما لیږلی دي تا نه مخکې د رسولانو خپلونه، او ته به نه مځې زما طریقې لره اوړېدل بدلېدل. نو هغه چې کوم رسول به خپل قوم د خپل کلي او منطقې نه وشړ نو په هغوی به عذاب راته، نو په دوی به هم راشي. بیا راغی پې اقیم الصلات لدلوک الشمس الی غسق اللیل، ته پابندی کوه د مانځه د زوال د لمر نه تر تیارې د شپې پورې. زوال د لمر نه د ماسپخین مازیګر مونځ او د ماخام او ماخوستن پکې شامل شو تیارې د شپې پورې. و قرآن الفجر، او لستل د سبا د دینه مراد د سار مونږ دی. نو پنځه واړه مونځونه په د آیات کریم کې ذکر دي. ان قرآن الفجر کان مشهودا، یقینا دا لستل د سبا مونږ د سبا دا د ته حاضری کړی شوی دا، ملائکې د شپې او د ورځې ورته حاضریږي. ومن اللیل فتهجد به نافله لک، او د بعضې برخې د شپې نه ته تهجد کوه، بی خوبی کوه بهی په دې قرآن سره. دا زیتی دی ستا د پاره، الله خپل پیغمبر ته وایي دا ستا د پاره زیتی دی، زیتی ده د پاره د نیکۍ او ثوابونه و اجرونه، او نورو خلکو د پاره خو مکفرات دي، خو ستا د پاره دا زیتی ده زیتی، په دې ستا نورې درجې اوچتېږي. عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا، قریب ده چې ولیږي تا لره رب ستا هغه مقام ته چې د هغې ستاینه کړې شوې ده. وی د دې نه مراد چې دی شفاعت کبرا دی. وقل ربي ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق، او د دې نه خو بعضې چې دی دا د مکې نه هجرت او مدینې ته داخلېدل داخلي، خو ظاهره معنی دا ده چې دینه مراد طاعت ته پار وخت کې. او ویوه ای رب زما داخل کې مال را په داخلېدلو رښتیاو سره، او باسې مال را په ویستلو رښتیاو سره. نو مخرج او مدخل دا مصادر میمی دي، نو چې زما داخلېدل مطلب په طاعت سره ای، او خارجېدل مې په طاعت سره ای، او ستا په امر سره ای. واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا، او وګرځې زما د پاره د خپل طرف نه غلبا چې د هغې امداد کړی شوی. نو مطلب سلطان نصیر هغه غلبه ده چې د هغې نه وروسته بیا کمزوري نه راځي. وقل جاء الحق وزهق الباطل، او تو وراغ حق، حق پیغمبر دے قرآن دے. وزهق الباطل، او رکشو باطل، ان الباطل کان زهوقا، یقینا باطل دا دے ارکی دون کے. نو دا دعا پکار دا، ولی چکلا یعنی سلطان نے غلبہ بھی خروستا بس تاغی تنگ خرانی شی نو بیتا کمزوری شی، نا دس غلبا را که نصیرا چه روستا داغی نه امداد وی زما، او آغا غلبا ما سرم دس باقی پاتی شی، کمزوری ور پسی نی. او دا روستا نه آیات کل چه نبی علیه السلام بیت الله تا داخل شو نو او آغا بوتان را غرزول، نو دا غایاتی ہوئے و ان الباطل کان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، او من نازلو
د قران نا اغه چې اغه شفا ده او رحمت ده د پاره د مؤمنانو نو ټول قران شفا ده او رحمت ده ولا يزيد الظالمين الا خسارا او نه زیاته ظالمان لره مگر تاوان نو قران خو به نفسه شفا او رحمت ده خدا ظالمان دوی کې پخپلا یعنی نقصان ده نو زکه ورته تاوان زیاته وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنْسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ او سوخ که چه من انعام وکو په انسان بانده نو ده مخواری او جدا که خپل ډډه لکه مرور غونده وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا او کله چه ورسی گیا غیت تکلیپو نو بیا نا امیده یره وی زمان نصیب که خیر نشتا نا امید د الله نه نوې چې مخکې را کړې وسم را کولې شي الله ته رجوع کی توبه وباسي قل كل يعمل على شاكلته تو یو چې هر یو عمل کوي په خپل طریقه یعنی خپل طریقې نه مراد دا ده چې هر انسان هغه زړه کې که خباثت او نخبیس عمل تر اوزي که زړه پاک او پاک عمل تر اوزي نو دا د هر څو په خپل طریقه باندې عمل کوي فربکم علم بمن هو هدا سبیلا اشرف تاسو خو پوی دی پاغه چا چاغه خپ هدایت ته په اعتبار د لارې سره خلار مندون کې دی ویسالونک عن الروح او ته پوس کې د تانه پیغمبره په اړه د روح کې دا وای مکی والاو د دې مدینې د یهودو نه تپوس کړو چیرې دا پیغمبر دی کنه دی هغه ویل زه یو څو تپوسونه ته وکړ که د هغې صحیح جوابونه درکړ نو پیغمبر به یو کنه نو به نه دی نو دا یوې ورته وویلله چې د روح تپوس ته وکړ او دویمې ورته وویلله چې د اصحاب کهف او درېمې ورته وویلله د ذوالقرنین په باره کې نو دا تپوسونه بیا دوی وکړل نو اول وخت کې چې د روح ته پوسټ وکړ نو دوه ته جواب ورنه کې انتظار د وحی کو نو دا آیتونه نازل شو ویسالونک عن الروح او ته پوسټ کې د تانه پیغمبره په اړه د روح کې چې روح دا څه شی دی او یا انسان چې دی دا خو معلوم دی د بدن چې د خاور نه پیدا دی نو دا روح د څه شی نه پیدا ده قول الروح من امر ربي نتووا چې روح داده د دا امر در رب زمانه داده عالم الارواح نه ده بس چاته ده دی پته نشتا وما اوتیتم من العلم الا قليلا نه ده در که شوی تاسو ته د پوینا د علم نه مگرم ډیر لګ نور اخوا تفصیل دا تاسو نشی کولی دغه نزده که چې دا په امر د رب بس پیدا شوی دا او په امر د رب بدن که داخلی گی او په امر د رب دا بدن نه خارجی گی او دا یو لوی دلیل دی په وجود دا الله بانده اگه سنگه دی وی پنیز دا تمام او په اتفاق دا طول و عقلا و حکما و روح په وجود بانده دا طول اتفاق دا چه روح شتا روح چې کله بدن کې نو ژوندۍ حرکت کولی شي اعمال کولی شي او کله چې دغه روح د بدن نه اوزي نو بدن چې دی ساکت او خاموش شي بیا هغه حرکت نشي کولی او هغه چې دی ژوند نشي کولی بس نو اوس دغه روح ټول عقلا وای بدن کې شته خو په دې هیڅوک نه پوهیږي چه دا روح چی شه ده سومره ده او کم زیکه ده پا ده بدن که سنگه استوا کرده ده او سنگه خکت پرته کیگی بس پا ده بانده سنگه پایی نو ار کلا چه دا یو مخلوق ده او ده ده پا وجود بانده طول او قلا پا اتفاق ده او قائل ده خلاکن کیفیت نه ناخبره ده چه دا سنگه شه ده سومره شه ده نو د دینه نه خبره دی نو دا یو مخلوق دی چې دوی په نه پوهیږي نو خالق چې هغه دا نظام چلی نو بس هغه موجود دی خو دوی په کیفیت نه پوهیږي
چې څنګه استوا کوي او څنګه دی نو څنګه به په هغې باندې پوه شي؟ لا دلته په مخلوق باندې نه پوهېږي. نو دا یو غټ دلیل دی په وجود د الله او دارنګې په صفاتو د الله. نو د روح په باره کې چې څوک تپوس کوي نو بس دغه ویلی شي چې من امر ربي، دا د هغوی د سوال موافق جواب دی. بس دا کومې مادې نه پیدا دی، څه شي نه پیدا دی؟ نه نه، من امر ربي دا د عالم الارواح نه دی او دا د عالم الغیب نه دی، بس د الله په امر پیدا دی. تاسو ته نه دی درکړی شوی علم د دې روح په باره کې او په غیر د روح نه، مګرم ډېر لږ د مخلوق علم ډېر لږ دی، دې ته نه رسیږي چې په روح باندې هم پوه شي. ولئن شئنا لنذهبن بالذي اوحينا اليك، او که چې ته موږ غواړو نو بو بزو موږ هغه کتاب چې موږ وحی کړی دی تا ته د نواب اخلو. ثم لا تجد لك به علينا وكيلا، بیا به ته به نمیځې د خپل ځان دپاره په دې باندې په موږ کوم ذموار چې دا بېته را واپس کړي. الا رحمتا من ربک، مگرم دا مهربانی د جانب در افستانه چې تی نبی کړی او تاله قرآن در کړی دی. ان فضله کان علیک کبیرا، یقینا فضل د الله په تا باندې ډېر لوی دی. دا په دې کې عظمت او شرافت د دې نبی بیانوي چې د الله تعالی په تا باندې ډېر لوی فضل دی. ولې بل لوی فضل نه وي چې الله ورته وحی نازل کړی ده، الله ولته د قرآن غوندې کتاب ورکړی دی. قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان یاتوا بمثل هذا القرآن، ته ورته ووایه که چېرته جمع شي انسانان او جنیات په دې چې راوړي په مثل د دې قرآن، لا یاتون بمثله، نو نشي راوړی د دې په شان کتاب. ولو کان بعضهم لبعض ظهیرا، اگر کشی بعض د دوی بعض لره امدادیان، بعض د بعض سره کومک هم وکړي، نو د دې قرآن په شان ته بل قرآن بل کتاب راوړی نشي. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل، او په تحقیق سره قسما قسم بیان کړی دی مونږ د پاره د خلکو په دې قرآن کې هر قسم مثال. فابا اکثر الناس الا کفورا، پس منې کوي اکثر خلک هر څه پرېدي د هر څه نه ممانعت کوي مگر هم د ناشکرۍ نه، ناشکری نه پرېدي. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الارض ينبوعا، دا د مکه مشرکینو چې د ساعه نادر اخستیو او نبی اسلام پسې به ټوکې مسری کولې، نو کله بارال دوی تا نو د نه راتاو شو وی ویلا تا ته پته ده ځه چې د مکه کې اوبه نشته، د اوبو سخت کمې دی، نو که ته پیغمبرې نو دلته یو چینه خورا وخوټ کوه چې جاری اوبه ته روانې شي، نو روانې اوبه به مکه کې پیدا شي، مکه به آباده شي او دا به ستا معجزه موږ به ومنو. بل دا لا پرېږده، ته په خپل غریب فقیر سړی نو ځان د پاره خو باغونه پیدا که کنه، باغونه دي کجورو انګورو، او هغه ستا په باغ کې ځه ویلې روانې که. ابل وویل نه، زه په موږ اسمان راوارته وه ټوټې ټوټې لکه څنګه چې ستا ګمان دی. شاره کولې دې ته هغه صورتونو ته چې په هغې کې انشقاق او انفطار د اسمان ذکر دی. ابل وویل نه، الله دې راشي او ملایکې دې مخامخ موږ ته راشي، موږ ته دې الله ووایي چې دا زما پیغمبر دی. ابل وویل چې دا ستا څنګه کور دی، ته لا د الله نبی او وایي چې جنتونه دي او نعمتونه دي، نو ځان له خو یو د سرو زرو کور جوړ که کنه، او یا زه بره وخیجه زموږ په مخ کې. خو ګوره داسې نه چې هسې ووایې زه بره ختلی وم، د بره نه موږ ته یو خط خو راوړه چې د الله د طرف نه او موږ یې ولولو، هغه موږ ته لیکلی. نو دا خبرې چې دوی وکړلې نو بس الله تعالی د پیغمبر د تسل لپاره دا آیتونه نازل کړه. جوابونه وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الارض ينبوعا،
او ولدی مشرکان چې هرگز مونږ ایمان نه راوړو پتا تر دې چې ته جاری کې زمنګ د پاره د دیمځکه نه چینا یم بوع او روانی وبوي او تکون لک جنتون یا ویستا د پاره باغ من نخیل و عنب د کجور او د انګورو فاتوب جر الانهار خلالها تبجیرا پس تروانی که ویلی پا مین داغی که پروانه ولو سرا خیروانی و بیا ویلی پا که او تسقط السماء کما زعمت علینا کسفن او یار او ورزی پا منگ بانده اسمان لکه سرنگ چستا گمان ده کسفن توتی توتی را او ورزی اغا صورتونو که چاگی که انشقاق و انپتار دا اسمان ذکر ده نو آغه پا زام سره و سره او تا اشاره وکړه چې څنګه ستا گمان ده او تا تی ابی الله والملائکت قبیلا و یارا ولی الله ملائک مخامخ منتدی وای کنه او یکون لکه بیتم من زخرفین یاد ویستا دا پار کور دسرو زرو او ترقا فی السما یاد تو خیجی برا اسمان تا زمان مخ کی ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرؤه او هرگز من یمان نراوړو د وجه د خطلو ستانه تدې چې دا راخته کې را نازل کې پمنګ باندې یو خط چې منګې وولو یو مکتوب او پاغه کې مونږ ته لیکل شوی زمون نمونه پکې قل سبحان ربي جواب تو ویوا چې پاکی د رب زمال را هل کنتو الا بشر الرسولا نیمز مگرم بشر ما و رسول ما دا بشر ما نو دا کار زما پا اختیار که نیشتا او دا چه خبری دا تکوم نو استازه ما دا اللہ دا طرف نا نو دا بشر چه رسول وی دا اغا پا اختیار که دا اغا کارون نیشتا او نه دا پا دا اغا مکلف ده د باطل پرستو په نظر کې د سابق نه دنیا پسترو کې ډیره غاټه ښکاری نو ځکه ویل چې چینی باغونه اوبه کور داسې څیزونه په کار دي نو ده ویل چې نه زه بشر یم رسول د الله بندګۍ ته م رابلم دغه سره زما کار نشته وما منع الناس ان یؤمنوا اذ جاءهم الهدى او نه دی منع کری خلکو لرا دی ایمان را وړلو نه کله چې راغی دوی ته هدایت الا ان قالو ابعث الله بشر الرسول مگرم دا چې دوی ویللا آیا لیږلی دی الله بشر رسول بشرم رسول وی دا دوی ناشنا ګڼلا قل لو کان فی الارض ملائکه یمشون مطمئنین تو ویوا که چه توی پا مزکا که ملائکی مزکا که ملائکی او سیدلی او یمشون مطمئنین چه تللی مطمئنی پا اتمنان سر گرزیدلی لنزلنا علیهم من السمای ملک الرسولا نو منگ با نازل کلی وی پا دوی باندی دا آسمان نم پرشت رسولا ملائکا بم رسول را لگلی وی خو پا مزکا که چې په اطمینان سره ګرځي هغه انسانان دي باید موږ انسان راولېږو پیغمبر ولې که ملایکه راشي بیا به دوی ورسره ناشنای نو مخکې تیر شو چې دغه ملایکه به هم په شکل د انسان رالیږو چې دوی ته وینېرېږي بیا چې هغه انسان په شکل وي نو دوی به بیا ورته وایي ته خو انسان یې بیا که هغه ورته وایي چې زه ملایکه یم نو وایي په دروغ وایي نو دا دو دوی اعتراضات او شبهات نختمیگی قل کفا بالله شهیدا بینی و بینکم تو ویوا چه کافی دی اللہ گوا پا ما بین زما استاسو کی دا اللہ گوای دادا چه گوری زر تاستا دادا دعوت در کوم او وقت پو وقت اللہ تعالی زما تایید و نصرت کی دا پا دی بانده دلیل لی چه زفا حق بانده ما دادا الله ده طرف نه گواهی ده انه کان بی عباده خبیرم بصیرا یقینا ده دا الله په خپلو بندگانو باندې خبردار لیدونکې درنو اوریدونکو نننۍ ترجمه هم دومره وا تر بل خبرونه مو الله سپارم
وصلى الله على النبي وآله وسلم. لائق د سنا خالق د دنیا د ټول مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله ده قران دستوری دی کلمرا شجر دک حجر در شل رازونو خبر ایت خبر.